أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه أي يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. صدق الله العظيم. سورة القيامة مكية وهي 40 آية. سورة القيامة مکی سورت تے ہجرت نمخ کے نازل شوی دے. سلویخ آیاتون دی وفیها رکوعان او پدے کے 2 رکوع دی. دا دنیا اللہ پاک پیدا کرے دا او دا عمل یو میدان دے او دا جزا دا پارا او دا بدلے دا پارا بل روز اللہ مقرر کرے دا غیتا دا قیامت روز وی. وچے دا دنیا ختم شی نو قیامت برازی او دا قیامت کے با نا تمام مردہ مخلوق ادا با زندہ شی ٹول مڑی با جمدی کی گی او انسانان دی او کپیریان دی او کدا حیوانات دی دا دوی حساب کتاب بکی گی نو دا ہر چا دا عمل مناسب بدلے با اللہ ورکی. نو کافران دا دنیا جند منی دا جن مخ کے مرگ منی دا جن رست مرگ منی او دا مرگ نہ رست جمدن نہ منی. نو اللہ قسم کئی اللہ اقسم بیوم القیامہ قسم خرما پر روز دا قیامت باندے دا قیامت روز باندے اللہ قسم کئی. ولا اقسم بالنفس اللوامہ او قسم خرما پا اغی نفس باندے چاگا ملامت کون کے دے. ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامہ آیا خیال و گمان کئی انسان ان لن نجمع عظامہ چمنگ بدد دا اڈو کی بیارا جمنکو. بلا ولنا قادرین من پدے بانے قادریو علا ان نسوی بنانا چمنگ بدد دا گتو دا بندونا او دا گتو دا کرخی بم ورلی یوزے کو. لا اقسم بیوم القیامہ قسم خرم پر دا قیامت نو قیامت روز خام خارات لن کے دا عقلم وی چی دا دنیا دا دے کڑو وڑو با بدل ورکی گی اور دا غروز با دا قیامت وی. او پیغمبر علیہ السلام چی دا تمام مخلوق نزیات رشتی نے اغوی هم خبر ورکلے دے چی قیامت رازی. اللہ هم خبر ورکلے دے چی قیامت رازی. اللہ دا اللہ رسول وی قیامت رازی و عقلم وی قیامت رازی. نو پا دا قیامت باندے قسم خورما چی پس دا مرگ بتاسو خام خواہ جمع لکے گے. په دنیا کې
مخلوق په قسم قسم سیزونو باندې قسم خوري، څوک په خپل معبود باندې قسم خوري، څوک په یو عزتمند هستی باندې قسم خوري، څوک په یو قابل اهتمام سیز باندې قسم خوري، او څوک په یو محبوب سیز باندې قسم خوري، او څوک په خپله معشوقه باندې قسم خوري، څوک په یو ناشنا شي باندې قسم خوري. نو د الله د ذات نه غیر په بل شیز باندې قسم خوړل شریعت منع کړی دی. د مخلوق د پاره د الله نه غیر په بل شیز باندې قسم خوړل ګناه ده، بلکې شرک دی. د الله نه غیر په غیر الله باندې قسم خوړل وی دا شرک دی. خو د الله او د مخلوق معامله یو شانته نه ده. مخلوق به په الله قسم خوري، په غیر الله به نه خوري، او الله چې په کوم شیز باندې غواړي قسم کولی شي. بندیانو لپاره په غیر الله قسم حرام، او الله چې په مخلوق کې په کوم شیز باندې قسم کوي په هغې هم کولی شي او په خپل ځان باندې هم کولی شي. نو دا قیامت یو ډیر لوی هیبتناک شی دی، یو ډیر عظیم حالت وي. نو چې کله یو شی محتم بالشان وي نو په هغې باندې هم الله پاک قسم خوري. نو د قیامت ورځ دا د بدلې ورځ ده، په دې باندې الله قسم کړی دی چې په دې ورځ به بدله هر چا ته میلاویږي. او دارنګ په نفس لوامه باندې هم قسم شوی دی. نفس د انسان دا یو دی، روح او نفس د انسان یو دی، خو د دې حالات جدا جدا دي. نو درې مختلف حالات پر نفس باندې راځي، په دې وجه د نفس نمونه درې دي. کچره نفس د یو انسان عالم بالا طرف ته مایل وي، د الله عبادت تابعدارۍ ته مایل وي، او په دې باندې خوشاله وي، او د شریعت په کارونو کې تابعداري کولو باندې دا نفس مطمئن وي، نو دې نفس ته وایي نفس مطمئنه. یا ایتها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك راضیه مرضیه. نو دې ته نفس مطمئنه وایي چې دا په طاعت تابعدارۍ داسې عادت شوی دی چې بغیر د دې نه خوشحالېږي نه. او کچره نفس د انسان ښکته طرف ته میلان کوي، بله طرف نه کوي، عالم سفلی طرف ته جوکوي، د دنیا خوند او مزې او لذتونو کې انختی وي، او د شریعت د تابعدارۍ نه تیښته کوي، نو دې ته وایي نفس اماره. سوره یوسف کې الله فرمایي وما ابرئ نفسي ان النفس لاماره بالسوء الا ما رحم ربي. او کله که نفس انسانی عالم سفلی طرف تم جوکوي، کته سپکو سیزونو تم مایل وي، او د شهوت او د غضب په کارونو کې مبتلا وي، او کله کله عالم بالا طرف ته متوجه کیږي، او عالم سفلی کې کتر خواهشاتو کم کارونه دي، په هغې باندې ځان کله کله ملامت غني، نو دې ته وایي نفس اماره بالسوء. نو نفس اماره بالسوء کله کله دا ترقیو کې عالم بالا طرف ته وروړي، او دنه نفس مطمئنه جوړیږي. لا اقسم بیوم القیامه، قسم خورم د قیامت پر ورځ باندې
ولا اقسم بالنفس اللوامه او قسم خورما په نفس اللوامه باندې هغه نفس ملامت کوونکی دی. په دې نفس اللوامه کې داسې مشته چې د نیکۍ کارونه وکړي او بیا وایي ما څه کړي دي، نیکي یې ښه ډېره کړې وي، وایي ما څه کړي دي، زه به سیم او زما نیک عمل به سي، ځان ملامته کړي زما د عمل کې اخلاص نو دې کې فلانې خرابې او فلانې خرابې او فلانې د ګناه کار رانه شوی دی، نو دې هر وخت ځان پیمانه ګڼي، نو دې تم نفس لوامه وایي، لکه چې دا نفس مطمئنه دی. داسې نفس چې هر وخت ځان ملامته ګڼي نو دا په نفس مطمئنه کې شامل دی. نو قسم کړی دی الله لا اقسم بیوم القیامه ولا اقسم بالنفس اللوامه. نو دا جواب قسم څه شی دی؟ قسم په څه شي شوی دی؟ وی خامخا به تاسو پس د مرګه جمدي کېږئ. ایحسب الانسان، آیا خیال او ګمان کوي انسان الن نجمع عظامه چې موږ به چرم د اډوکي راجمع نه کړو؟ النفس اللوامه په دې باندې الله قسم کړی دی. نو د مؤمن د نفس دې کې د هغې اکرام او شرافت ذکر کیږي چې دا نفس لوامه خپل ځان ملامته کوي، نو د دې نفس الله اکرام کړی دی، په دې ځکه قسم کړی دی. دې ځان سره حساب کتاب کوي، ځان پیمانه ګڼي، ملامته ګڼي. ایحسب الانسان ان لن نجمع عظاما، آیا خیال کوي انسان ان لن نجمع چې موږ به چرې راجمع نه کړو عظامه د اډوکي. د انسان دا خیال دی چې قبر کې کېښودی شو، لږې ورځې پس چې ګورې نو غوښه او سرمن ختمه شوله او د اډوکو یو پنجره پاتې ده. نو څه ډېرې مودې پورې د اډوکو پنجره په دې قبر کې روغه پرته وي، ډېره زمانه. خو بیا څه زمانه پس دقه اډوکې په دې خاوره کې وخوړی شي، نو دا خاورې سره خاوره شي، زره زره شي. او کله کله په قبرستان باندې انقلاب راشي، دوران بدل شي، کله قبرستان وي، کله په هغې باندې پټي جوړ شي، باغونه پې جوړ شي، کله په هغې باندې کورونه جوړ شي، کله پې دکانونه جوړ شي، کله پې سیندونه راشي. د مقبرې حالت بدل شو او هغه اډوکې زرې زرې پته نه لګي چې بیا د دې قبرستان د ځای نه کم کم ځای ته ورسېږي. کله کله د قبرستان خاوره کولالان یوسي، د هغې نه لوښي جوړ شي، او مقه مړی دی، مخکې انسان و، اوس خاوره شو، اوس ته خانک جوړ دی، منګې جوړ دی، کټوۍ جوړه ده، بل لوښې ته جوړ دی، او هغه ذرات دي بل شکل ته راوړېدل. نو انسان وایي دا ذرې ذرې دا به بیا کله را جمع کېږي، دا به کله جمع کېږي او کله به جمع کېږي، دا ناممکنه ده. انسان وایي دا شی عقل میں ناخلی دا به کله کېږي. نو الله پاک د هغې حال فرمایي چې ما په اول وار باندې دا پیدا کړي دي، نو چې ما په اول وار باندې پیدا کړل زه به دوباره هم پیدا کړم. پیغمبر علیه السلام ته یو کافر راغی او په رومال کې زاړه ورواسته اډوکې راوړل، وی ته وایې چې انسانان به جمدي کېږي؟ وی او وی ښه نو دې اډوکو ته وګوره دا به هم جمدي کېږي، دا به څوک جمدي کوي؟ وی او دا به هم جمدي کېږي. جوړ په لاس کې عمر هغه نور هم زره زره شو.
وی خدابم جمع دی کیگی اللہ وی او جمع دی کیگی وا تو سورۃ یاسین کے اللہ فرمائی اولم یر الانسان انا خلقناه من نطفة فاذا هو خصیم مبین وضرب لنا مثلا ونسی خلقا گورا دے منگتا مثال بیانی ونسی خلقا اخپل زان اخپل پیدائش ایر کردے قال من یحیی العظام وهی رمیم دے وی دا بسوک جم دی کئی دا اڑو کی وهی رمیم و دا خزر زر دی قل وتو فرمایا یحییها الذی دا با اغذات را جم دی کئی انشاءها اول مرہ چاچ پا اولوار بانے پیدا کرو نو اغذات پہ دوبارہ پیدا کئی وهو بكل خلق علیم دا اللہ پا ہر مخلوق کو پیدا کولو بانے خبردار نے دا بسوک پیدا کئی وی اغذات بے پیدا کئی اغذات انشاءها اول مرہ چاچ پا اولوار بانے پیدا کری لی ایحسب الانسان ان لن نجمع عظاما آیا خیال و گمان کئی انسان کم انسان کافر انسان ان لن نجمع عظاما جمن بچے مرا جمن کو ہرگز جمن برابر کو دا گتو بندنا ہم دا اللہ عجیب قدرت تے پر ٹول دنیا کے بے شمیر مخلوق رے دا انسانان و شمار یو اللہ تا معلوم دے مردم شماری بانے ملکونا پورا شمیر نشوے لے پاندازہ بانے وی چھ دومرا آبادی دا نو پورا شمار یو اللہ تا معلوم دے اور دا تمام انسانانو دا مخونا تقریباً شپگو انچ مخونا دی خو ہر یو مخ دا بل مخ نہ بدل لے دا سے نشانات پکیری چھ پاغے بانے فرق معلومے گی دا فلانے دے و دا فلانے دے کچھر دغا نشان دغا فرق نوے دا دنیا کی بڑیر اڑے گڑے راغلے وے دا پی جنگلو دا پارا دا ہر چا دا مخ نقشہ اللہ جدا جوڑا کرے دا مخ نا علاوہ لگ دے مرے گرگلو تو گورا دا ہر انسان مرے گرگلو جب یو شانتے را آواز دا ہر چا جدا جدا رے دا نارینا جدا دا زنانا جدا دا لوی جدا دا وڑو کی جدا دا ہر انسان آواز دا بل نہ جدا رے پا فرق رے دا کاریگری دا چارا دا دا اللہ مخونے جدا پیدا کرن آوازونے جدا جدا پیدا کرن لگور پسے بیا راشا او دا گوتے دے سرمن تو گورا پدے چکم نقش جوڑ شوے دے دا تمام دنیا دا ہر انسان دا گوت نقش دا بل انسان دا گوت دا نقش نہ جدا دے دے وجنا پا کاغذون گوت لگے گی اور دا دنیا نظام پدے باندے روان دے نو دا گوت نقش دا جدا جدا دے اس کا شناخت کارڈ اور پاسپورٹ جوڑے نا پا کمپیوٹر در لگوت لگئی اور اگا کیر خستا ہو بہو اگا کاغذ کا نقل شلے نو تا بدلے دے نشے ترو کے دے نشے اللہ وی تان پیدا کوما خستاد گتو پدے سرمن کے چکم نقش دے دقا با ممدقا سے بیا پیدا کوم تو اڈو کی با میں سوک جم دی کئی اڈو کی با دے مراجم شی غواخی با دے مراجم شی سرمن با دے مراجم شی او مغا کیر خبا پہ بیا جوڑ شی کم چستا پا دنیا کے پا گتوے پا قیامت کے ممدقا نقی پہ بیا راجی بنانا پدے گت کے جدا کم نقش لے دادا ارچا دا بل نہ جدا دے نو انسان تعجب میں کچھ سنگ با دوبارہ جم دے کے گما جم دے بشے او دا گتو دا کرخیری دا بندرلا بیا دوبارہ کریشی بلا قادرین ولنا من براجم کو اڈو کی دوی قادرین من قادریو علا ان نصوی بنانا چمن برابر کو دا گتو جوڑنا دا کرخ وغیرہ دا ورلا چولے راجم کو
دا گوتے زکا یاد اکللے کہ دا بدن اخیری اطراف دی او دا هر یو سیز پورا کېدل دا پا دے اطرافو باندی وی نو دین مراد تمام بدن لے علا ان نسوی بنانا منگ با برابر کو دا تمام بدن ظاہر کې دا یو پټیر انسان ته ګران ښکاري چې دا رګوتو دا نقش دا بیا راجمع کی خو الله وی دا ماته آسان دي بل یرید الانسان لیفجر امامه بلکہ ارادہ کوي انسان لیفجر امامه چې د فسق او فجور کی امام رضان نمخ کې یسألو ایان یوم القیامہ سوال کئی کہ کلبئی اگر روز دا قیامت دا قیامت نہ انکار کئی بعض بعد الموت نہ انکار کئی دا ناممکن گنی دا انکار پدے وجہ نہ کئی دا مسئلہ ڈیرہ مشکل را یا دا اللہ قدرت کاملت دلائل دا تواضح نلی بلکہ دا انسان غواړي چې دا قیامت راتلو نه مخکې مخکې چې کم عمر د باقی پاتې دی هغې کې هر قسمه بے باکی وکړي مستی وکړي او فسق او فجور وکړي او که دی د قیامت اقرار کوي او د ده په زړه کې د حساب کتاب یره وي نو بیا په دې فسق او فجور کې او دې بے باکۍ کې دی ولې ورځي که چېرې د ده په زړه کې د قیامت اقرار وي د الله په مخ کې د حساب کتاب یره وي نو ده به فسق فجور نه وی کړی دونه بے باکي به نه وه کړی خو د ده زړه کې د الله یره نشته د قیامت تصدیق پکې نشته دی وی کله به قیامت ایانه یوم القیامه کله به هغه ورځ د قیامت فاذا برق البصر پس هر کله چې سترګې وبریښي کتې نشي اذا برق القمر د قیامت پر ورځ باندې دا الله د قهر او د غضب تجلیات راښکاره شي نو په دغه تجلیاتو کې د ډېر حیرانتیا د وجې نه د ډېر هیبت د وجې نه د دې کافرو دا سترګې به داسې شي چې بیا به نظر نه لګېږي دا سترګې به یې برېښي څه به ویني نه او دغه وخت کې به د انور د سر ته رانږدې شوي وي توبه ډېري فاذا برق البصر پس هر کله چې دا سترګې وبریښي وخسف القمر او دا سپومې بې نوره شي رڼا ترې نه لاړه شي سپومې ځکه یادوي چې د عربو حساب کتاب په قمري حساب باندې یو شمسي کلندر دی او بل قمري شمسي د انور دی لکه جنوري فروری حساب او دا پګړ چیتر وغیرہ دا شمسی دی او دا محرم سفر دا قمری دی نو دا عربو نظام قمری حساب باندې نو ځکه یې ورته سپومې یاده کړه وخسف القمر سپومې به بې نوره شي وجمع الشمس والقمر او په خړېدلو بې نوره کېدو کې به جمع شي نور او سپومې وجمع الشمس والقمر نور سپومې به تور شي بې نوره به شي يقول الإنسان يومئذ أين المفر يقول الإنسان إنسان بأوائي يومئذ پدغ روزباني أين المفر دا تیخت ذکم زیر چرتو تختما پا دنیا کے وئی ایان یوم القیامة قیامت بکلی قیامت راولو کل بیوزر راولا وچه کل قیامت راشنوی دا تیخت درک نلگی
این المفر کم طرف تا اتختما نا قیامت پر از باندے تا تیخت تپوس کئی اس کا مرخت لار شما نو بیا دا غزے کے با دا تیخت درک چاہتا معلوم نشی او دا بچ کے دو انتظام با نوی یقول الانسان یومئذ این المفر وائی با انسان پدغ روز باندے چی چرت رزے دا تیختے کلا لا وزر کلا ہرگز دا سنرہ دا تیخت زے نشترے لا وزر دا پناہ زے نشترے جائے پناہ نہ ملاویگی الى ربک یومئذ المستقر رب ستا طرفتا یومئذ پدغ روز بانے المستقر زید ورطلو دے ینبع الانسان یومئذ خبر باور کریش انسان تا پدغ روز بانے بما قدما و اخر چه سیر رانی لیگلی دے سیر رست پریخی دی مخ کے رست طول حال با معلوم شی یقول الانسان یومئذ این المفر وائی با پدغ روز دا قیامت بانے انسان این المفر دا تیخت دے کموے دے کلا لا وزر بالکل نہ نشتر جائے پناہ الى ربک یومئذ المستقر ستا پروردگار طرف تا یومئذ پدغ روز بانے المستقر زید قراری دی جائے قرار اللہ طرف تا بلے کے دا پناہ زی نشترے ینبع الانسان یومئذ خبر باور کریش انسان تا پدغ روز بانے بما پا اغس بانے قدما و اخر چلوان دے لے گلے دی یا رست پریخی دی مخ کے رستو نیک اعمال یا بد اعمال دا بورتا اخولی شی بل الانسان علی نفسه بصیرہ بلکہ انسان پخپل زان بانے بصیرہ دلیل لے دے پخپل زان بانے دلیل دے با انکار کئی چھ ما گناہ نہ رکڑے واللہ ربنا ما کننا مشرکین قسم دے من کو دنیا کی شرک و کفر نہ دے پیجا نہ دے کرم نہ دے نواز پر اقڑے بے مہر اولگے گی نہ لاسن اخپے وغیرہ شہادت بشورو کی الیوم نختم علی افواہہم فکمرات چھ من دفی پخلو بانے با مہر اولگو وتکلمنا ایدیہم لا سن بهم زمن سر خبر کئی وتشهد ارجلهم اخفی بهم شہادت کئی جسی کری دا غطول لاس خفی سرمن ویختو ہر زیبا شہادت شروع کی چه دا کارم کڑی دا کارم کڑی دی بیا با جبے پابندی ختم شی نو دا جبا دا دی اندامونو تپقار شی چه دا تاس ولی دا سی خبر اکلنی ما سو دروغ رشتیا بویلو زان بنے بچ کرو نو تاسو طول حقیقت بیان دا ولی نو دا جبے دا اندامون چرینو چی جب ملامتیا شروع کی اندامون ملامت کی نو دا اندامون بیا خبر شروع کی انتقنا اللہ اللذی انتق کل شئی اگے اللہ گویا کرو چاچے ہر شید لگویائی ورکڑی را زمن سخپل اختیار خونو لاس پہ وغیرہ طول اندامونوی منگ پخپل گویانو منگ اللہ گویا کرو بل الانسان علی نفسه بصیرہ بلکہ انسان پخپل زان بانے پخپل دلیل لے یا انسان دخپل زان لیدن کے پخپل رے ولو القا معاذیرہ اگر کدے عذرنا پیش کئی کدا انسان عذرنا دیر پیش کئی الے بانے کئی او پاغے بانے بلد بچاوی کی گنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. صدق الله العظيم. سورة القیامة یو کم دیرشم سپاراش پارسم نمبر آیات. لا تحرك به لسانك لتعجل به. پا ابتدا کے پیغمبر علیہ السلام تا چه کلا وحی نازل دبا جبرائیل علیہ السلام با دا قرآن پاک تلاوت کو نو پیغمبر علیہ السلام با ورسرا زر زر جب مبارک خوزولا او تلاوت بے کو دے دا پارا چه دا قرآن میں یاد شی زپ پویشما اسنا دا جبرائیل دتلو نرستو ما سر وحی پورا محفوظ پاتی نشی نو پدے کہ پیغمبر علیہ السلام تبا دیر تکلیفو اللہ پاک حکم رو لے گو کہ کل جبرائیل علیہ السلام تلاوت کئی نستاد جب خوزول ضرورت نشتا بالکل تو توجہ سر وورا غوک کیگدا توجہ سر وورا دا فکر مکو چی یاد بمینشی سنگ بیویم خلقو تبی سنگ اوروم دا فکر مکوا ستا پسینہ مبارکہ کے حرف پا حرف باندے دا قرآن را جمع کول زمازی مواری ستا پا جب باندے بلتا اورول زمازی مواری نہ جبرائیل چه سو وقت کے زمانگ دا طرف نہ تلاوت کئی خاموشی سرے وورا مخ کے تا تا یادول او دا دے علوم و معارف ستا پا ذلک کلاوول ستا پا جب دا دے گردان کے دل بل ترسول دا طول اللہ وی دا زمازی مواری دا نہ دا پیغمبر علیہ السلام یو قسم معجزہ کہ صرف یوزل اوریدل او دا غین پس پورا پویدل او بل ترسول پاکه ذرا بر فرق نه راتلل دا یو معجزه شولا نو پیغمبر علیہ السلام با دا جبرائیل علیہ السلام تلاوت تا بیا غوک کے خودو دین پس جب خوزول وغیرہ دا نو فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ جب خوزوما لا تحرك به لسانك چکلا قراءت کیگی نو تو غوک کیگ دا وویرا اتباع یوکا دے دینا علماء یو مسئلہ عمر و باسی اغدا چکلا امام قراءت کی نو مقتدی دی و تخاموشی امام پا مانزو کے قراءت کی نو مقتدی دی پا خاموشی ووری دی دی و سر جب خوزینا لکه جبرائیل چې قرآن وی نو پیغمبر علیہ السلام بغوک کیگ دی جب بنخوزی
نو امام چې قرآن په مانځه کې وای نو مقتدی دی جبه نه خوځېدی دم خاموش شي. فاذا قرأناه فاتبع قرآنا، تا اتباع دا قرآنو کا دا دی تلاوت اتباعو کا، نو مقتدی دی اتباعو کی. امام چې رکوع کوي مقتدی دی رکوع کوي، چې امام سجده کوي مقتدی دی سجده کوي. پس صحیح مسلم شریف کې ورسره دا لفظ راغلی دی چې اذا قرأ فانصتو، امام چې کله قرائت کوي نو تاسو چپ شئ. اذا قرأ چې کله امام په مانځه کې قرائت کوي نو مقتدیانو ته حکم دار پیغمبر علیه السلام فرمای فانصتو، تاسو ورته چپ شئ. نو د امام اتباع کا، نو پر رکوع سجده کې اتباع دادا چې څنګه امام رکوع سجده کې اقصتو کا، او د قرائت اتباع نه ده چې هغه مو یو تم وي. امام هم قرائت کې یو تم قرائت کې، نو دا قرائت کې اتباع د امام نه ده، بلکې قرائت کې اتباع دادا چې امام قرائت کوي نو مقتدی د خاموش وي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په دې طریقه باندې استدلال کړی دی. دا سے بعض نور امامان هم دغه سے دلیل نشي. امام پسې برست مقتدی قرائت نه کوي. اذا قرأ پیغمبر علیہ السلام فرمائی چې کله امام قرائت کوي فانصتو، تاسو ته چپ شئ. نو جبرائیل علیہ السلام با تلاوت کو، پیغمبر علیہ السلام با اوریدو. اللہ فرمائی ان علینا بیانہ، مطلب دا چې دا فکر مکوا چې دا په ما نازل شو دا به زه بیا څنګه ویم، زه به پې پوهېږم که به نه پوهېږم. نو پوره دا آیاتونه حرف په حرف به دې یاد وي، د زبر زیر فرق به پکې ني، او د دې آیاتونو څه مطلب دی دا به دې په دې سینه کې الله را جمع کړي. لا تحرك به لسانك لتعجل به، لا تحرك به مخوض وط پر قرآن بانے لسانك جب خپلا لتعجل به چه تلوارو کے پیاد ولد دے. ان علینا جمعه، بے شک زمن ذمواری دا جمع کول دا قرآن ستا پسینہ کے، وقرآنها او دا دے لستل ستا پا زبان بانے، پزلک را جمع کول ستا پا زبان بانے دا دے تلاوت کول دا زمن ذمواری. فاذا قرأناه فاتبع قرآنه، ہر کلچ منگ لولو دا قرآن پتا باندے. فاذا قرأناه، پس ہر کلچ منگ لولو دا قرآن پتا باندے فجب دا جبرائیل فاتبع قرآنه، تتابداری کوا دا لستلو دا دے غوگ ورتکیگ دا. ثم ان علینا بیانا، بیا زمنگ زمواری دا. ثم ان علینا، بیا پمنگ بانے زمواری دا بیانہو، دا دے دا بیان، دا دے دا کلو او واضح بیان کولو. کلا بل تحبون العاجلہ، دا قیامت نا انکار کافر ولی کئی دے بانے سا دلیل ورسرشتا نوی سا دلیل نلری، بلکہ دا دنیا سر محبت تے، دنیا نقد دا زر ملاوے گی او آخرت قرض دے رست ملاوے گی. نو دا انسان مزاج دا سے جوڑ دے کہ کم شے نقد ملاوے گی ناغے تا تلوار کی اخلی. خلق الانسان من عجل، نو انسان تلوار گرن لے لے، خو نیکان انسان دوی دا نیکے پکار کے تلوار کئی. اور آگے یو مثال لا تحرک به لسانکا، پیغمبر علیہ السلام تلوار کی، خود قرآن پا یادولو کی تلوار کی. انسان تلوار گرن دے دے، نیکان خلق دا نیکے کار کی تلوار کی.
او دا بدتمیز خلق دوی ته چې څه په لاس راځي نتیجې ته ګوري نه، خو چې څه ملاویږي نو په هغې کې تلوار کوي. کلا حق دا خبره بل تحبون العاجلتا، بلکې تاسو محبت کوئ په تلوار ملاوېدونکې دنیا سره، وتذرون الآخره او تاسو پرېږدئ آخرت لره. وجوه یومئذ ناظرة، بعض مخونه په دغه ورځ باندې به تر و تازه وي، د مؤمنانو مخونه به تر و تازه وي، ډېر خوشحاله به وي، او د الله دیدار باندې به سترګې یخې وي. وجوه یومئذ مخونه په بعض مخونه په دغه ورځ باندې ناظرة تر و تازه به وي، الى ربها ناظره خپل پروردگار ته نظر کوونکې وي. د الله دیدار په جنت کې به مؤمنانو ته ملاویږي. نو د الله دیدار په احادیثو کې ثابت دی چې جنتیانو ته به ملاویږي، او د دین انکار صرف معتزله او خوارج کوي. دا خراب خلق دی معتزله او خوارج، دوی وی چې د الله دیدار نشته، او عام امت ته پیغمبر علیہ السلام وی چې د الله دیدار شته، الله دې موږ ته خپل دیدار نصیب کړي. او دا کم خلق چې ته انکار کوي نو دې ته به نه ملاویږي. او د جنتیانو درجې مختلفې دي، نو د مختلفو درجاتو په اعتبار باندې د الله دیدار بم چاته کم او چاته زیات ملاویږي. بعد ته به دا دیدار د جمعې پر ورځ باندې ملاویږي هفتوار، او بعد ته به روزانه ملاویږي، او بعد ته به سبا بیګا ملاویږي، او بعد خلکو ته هر وخت به ملاویږي. خاص بزرگان پیغمبران وغیرہ دوی ته هر وخت دیدار وي، او چې د چا درجه کمه ده نو د هغې په مناسبت باندې کله کله. دا تمام اولین آخرین د آدم علیہ السلام نه تر قیامته پورې دا تمام مؤمنان دی به د الله دیدار کوي. نو دا صحابه کرام وایي چې دا دیدار به ګران نه وي. من خو د خپل دنیا ماحول ته ګورو که نه، چې داسې یو عظیم شخصیت یو بزرګ یو ځای ته راشي، نو د علاقې خلک چې خبر شي نو ټول د هغه دیدار لځي چې دا بزرګ به موږ څنګه ووینو. او ګڼه دونه زیاته وي چې څوک یې وویني او څوک یې ونه ویني. نو د بعضې په زړه ارمان پاتې شي چې فلانې بزرګ څنګه علاقې ته راغلی خو اوم نه لیده د خلکو د رش د وجې نه. د صحابه کرام هم پیغمبر علیه السلام نه تپوس کوي چې دا دونه ګڼه ګوڼه وي نو د دومره هجوم کې به د الله دیدار څنګه وي. پیغمبر علیه السلام الله پاک ډېر پوه پیدا کړی دی. داسې آسان مثال یې ورکړه چې صحابه کرام یې ډېر ښه مطمئن کړل. وی دا د 14مې سپومۍ چې راختلې وي دا ټوله دنیا یې چې ګوري نو چاته پکې څه تکلیف وي؟ وی نه. په دقسې به د الله دیدار کېږي، چاته هم پکې تکلیف نشته. که دا خلک نورم ګڼ شي نورم ګڼ شي هېڅ تکلیف به ني. د 14مې سپومۍ هر څوک په خپل ځای باندې ویني، څه ټیل ټال پکې نشته دي، کې دا کې نشته، خواشه دی خوا پکې نشته دی، خو چې ګوره 14مې سپومۍ ښکاري. نو د الله دیدار ښه په اسانه به مؤمنانو ته ملاویږي. الله دې موږ ټولو ته خپل دیدار نصیب کړي. وجوه یومئذ ناظرة، بعض مخونه په دغه ورځ باندې تر و تازه به وي، الی ربها ناظره خپل پروردګار ته به کتونکې وي. ووجوه یومئذ باصرة، او بعض مخونه په دغه ورځ باندې غمجن به وي، مړاوې تراوه مخونه به یې نیولي.
ووجوه یومئذ باسرة بعض مخون پا دغ روز بانی غمجن بوی تظن ان یفعل بها فاقرة تظن خیال بکی بلکہ یقین بکی دا کافران ان یفعل بها چه او بکلی شی پدوی بانے رابوستی شی پدوی بانے دا سے عذاب فاقرة چه غملا ماتا انکرا دا سے عذاب پرا روان بی چه دوی لبملا ماتا کلا اذا بلغت التراقیہ ہرگز دا سے ندا اذا بلغت التراقیہ چکل دا سارا او رسیگی گرگڑتا آخرت لرے مگنا چی دا آخرت نشتا یا دیر لرے رے نو کلا ہرگز آخرت لرے مگنا اذا بلغت التراقیہ چکل دا روح گرگڑتا راو رسیگی نو سفر آخرت دا دیڑم بنے منزل مرگ رے چکل انسان مڑکی گی دا آخرت رنبنے منزل شروع شو دا دے دینا باقی ماندہ منزلو نبا شروع کی گی او بندہ با آخری ٹکانے تو رسی گی لکہ چی دا ہر انسان مرگ دا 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 پارا دا غلوی قیامت نمک کے یو ورکوٹ قیامت تے اذا مات الانسان فقد قامت قیامته چکل یو انسان مرشو پدق پر ایسا قیامت راگے نو دا ورکوٹ قیامت دا غلوی قیامت یو ورا نمونه دا چکل دا دے مریض روح وطن شروع شی دے گرگرو تا سارو رسیگی بس دق دینا دا آخرت سفر شروع شو نو اس پدغ وقت کے دا خپلوان یاران دوستان پویشو چه پا علاج بانے کار نکیگی پا دارو کار نکیگی ڈاکٹر نشی کولے حکیم نشی کولے چتا دم والشتا چه سوک پہ دم واچی دے آخر وقت کے بیا دمونو تخیال شی کلا اذا بلغت التراقیہ قیامت ہرگز لرے مگانا اذا بلغت التراقیہ چکل گرگرو تسارا و خطرہ راو رسیلا وقیل من راق ویلکیگی من راق سوک دم اچون کشتا چتا سوک دم گرشتا چراشی چه دم پہ واچی راق رقیہ دم اچولو والا نو چه دا ڈاکٹر نا پورا نشولا دا حکیم نا پورا نشولا ہر قسم تدبیر ناکام نو اس تعویز دم وغیرہ تے خیال شو کم دے کے بدا سے دم والوی چه پدے مریض دم واچی ہر سمر شکرانا چه اخلی وربکو خوچ دے خودے جوڑ کی نو کدے والا دا بوتلوی ہم او کدغا دم والا راوستلوی ہم سوک دم گرشتا او بعضی مفسرین دے کہ دا دم مانا نا اخلی راقی پورتا خطلو پا مانا اخلی نو اسرائیل علیہ السلام سرگانی فرشتے راغلی دی نو فرشتے یو بلتوی چے من راق دا روح بسوک پورتا راکاگی دا رحمت فرشتے کہ دا عذاب فرشتے روح بسوک واخلی من راق روح اغشتو دا پار سوک دی نو دے کہ وہا دا راق دا رقیے نوا نخلے رقیہ دم توی نو دا پورتا دا خطو پا مانا روح بے سوک واخلی وقیل من راق ویلکی گی با من راق سوک دے دم اچون کے سوکشتا دم اچون کے وظن انہو الفراق دے بخیال اکی انہو الفراق چے اس دا جدائے وخراغے مرگ والا پویشی چی دا خپلوان وغیرہ بدا پاتکیدون کی دی روح او بدن دا یو بلنا جدا کی گی پا دے بندہ بانے سختی و تکلیف ہوئی مخ اڑائی راڑی نو دغه وقت کې د جمدو کسان چې کم وته ناس دي دوی له دا ندي پکار چې کله وته زویرا مخ کې
کله ورته ښځه را مخکې کي چې وګوره که نه دا فلانې دی او دا فلانې دی پرېږده د آخرت طرف ته توجه ده نو دې وخت کې هم دنیا ته وله مخ راړی چې دا فلانې دی لږ ورته وګوره دا د زوی دا د لور دا د ښځه دا خاوند دا مور دا پلار لږ ورته وګوره نو دغه وخت کې ذکر کوه لا اله الا الله کلمه وایا او دا ورته مه وایه چې ووایه چې لا اله الا الله دا مه وایه بلکې د ده مخکې وایه لا اله الا الله سورت یاسین ورته ووایه چې دا سختي ورته الله اسانه کي نو مخې مخې ته ورته خلک اړه وراړه وما وظن انه الفراق او دې خیال کوي انه الفراق چې دا اوس د جدایۍ وخت راغی انه الفراق بس د جدایۍ وخت راغی والتفت الساق بالساق او دا پنډې د پنډې سره یوځای شوله دقه وخت کې اوس توبه نه قبلېږي دې نه مخکې کې توبه استا قبلېده اوس به توبه نه قبلېږي که مخکې چا ایمان نه وروړی اوس ایمان راوړي نو دغه وخت کې به ایمان نه قبلېږي والتفت الساق بالساق یو پنډې د بلې پنډې سره یوځای شوله د دې خپو طرف نه اول سا وختله نو خپې مړې دي که یو ځای بل ځای ته اړی راړی نو بس اسم نشي کولی بلکې بې اختیاره را یو پنډی په بله پنډی را پرېوتله دا معنی کیدی شي چې د خپو کې حرکت نشته چې ویې خوځئ والتفت ساق بالساق او دا معنی کیدی شي چې یو ساق دنیا ده او دویم ساق آخرت دی دنیا و آخرت دې ده کې یوځای شو والتفت ساق بالساق دې ده کې دنیا و آخرت یوځای شو دا د دنیا اخیری ورځ ده او د آخرت لومبنۍ ورځ ده او دې ده کې یوځای شو دا داسې وخت دی چې دې کې دنیا و آخرت یوځای لرالل او بل دا مطلب هم کیدی شي چې دوه مصیبته پرې رالل د دنیا نه جدا کېدل د خپل خپلوانو نه جدا کېدل دا یو غم دی مخکې قبر کې به څه کېږي او آخرت کې به څه کېږي دغه غم پې بل راغی نو والتفت الساق بالساق والتفت الساق بالساق یو ځای شوله پنډی د پنډی سره الی ربک یومئذ المساق ستا پروردګار ته یومئذ په دغه ورځ باندې المساق تللی راخکل برتلل الله ته دي فلا صدق ولا صلى پس تر اوسه پورې نه تصدیق کړی دی د دین د احکامو ولا صلى او نه مونځ کړی دی ولكن كذب وتولى د حق خبره تصدیق نه دی کړی یقین نه دی کړی د پیغمبرانو خبره ته رښتینه نه ده ویلې هغې ته دروغجن ویلې ده مونځ یې نه دی کړی مالک طرف ته متوجه شوی نه دی مخې ته اړولی دی دا سرکشي او بدبختی دی بس فلا صدقا نه تصدیق کړی دی د الله او د رسول د خبرو ولا صلى نه مونځ کړی دی ولكن كذب وتولى لیکن تکذیب یې کړی دی د حق تکذیب یې کړی دی وتولى او مخې اړولی دی ثم ذهب الى اهله بیا تللی خپل کور ته یتمتع په غرور او په تکبر باندې فخر یې کو په خپله ګونه اولا لک فاولا خرابي دي وي تا دپاره فاولا نو بیا دې تا دپاره خرابي وي ثم اولا لک بیا دې تا له خرابي وي وفاولا نو بیا دې درله خرابي وي هلاکت دي وي ستا دپاره بار بار دې تا له هلاکت وي یو ځل نه په څو څو واره هلاکت دا اول هلاکت د څه دپاره یقین دې نه وکړې مونځ دې نه وکړې نو تا دپاره بربادي دویمه بربادي پسو د حق نه دې مخ اړولی دی حق ته دې نسبت د دروغو کړی دی نو دا دې دویمه بربادي او دا درېمه او څلورمه بربادي په دې چې په دې کار دې غرور او تکبر کړی دی په هر یو مونځ دې نه کو نو غرور دې پې کو
دا حق دے تصدیق نہ کو دا غیر امزان دا غرور کو نو درم و سلورم خرابی دا غیر پا وجہ شلا ایحسب الانسان ان یترک سدا آیا خیال کئی انسان ان یترک سدا چی دے بدغا سے آزاد او خوش پری خودی شی نو آزاد میں دا شریعت پا پابندے کیے آزاد میں خیال دیو کی انسان علم یکو نطفتا من منی یمنا آیا نو دا انسان پیدائش نمخ کے نطفتا من منی یمنا یو ساس کے دمانے چی پرحم دا مور کے اچولے شوے دے ثم کان علقتا بیا چکوی نوا فخلقا فصوا پس اللہ جوڑ کو او برابر ایک فجعل منه الزوجین الذکر والانثى پس اگرزول اللہ پاک منہ دا دینا الزوجین جوڑے الذکر والانثى ناری نو زنانا دے نطفینا اللہ ناری نو زنانا پیدا کرل الیس ذالک بقادر آیا ندے دا اللہ قادر علا ان یحیی الموتا پدے خبر چی دا مڑی جمدی کی چی دا دمر قدرتون لری نو ولی مڑی جمدی کا ولی نشی ولی نا حدیث مبارک کے راغلی دی چی دا آیات سوک تلاوت کی نور پسید دا سی بلا ولی نا وانا علا ذالک من الشاہدین زم پدے خبر دا گواہانو نیم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين